بسم الله الرحمن الرحیم سی پلس پلس پارت 3 ده. په دې پارت کې لکه څنګه چې ما تاسو خبرې وکړې په مخکنی ویډیو کې په څه باندې پوینټر باندې پارت نمبر 2 هغه ویډیو میموري اډرس مو پیژند او هغه کې موږ یو ویریبل څنګه په میموري کې سٹور کوو. په اولنی ویډیو کې مو ویلې، په دویمه ویډیو کې دا ویلې چې کچیر یو اری در سره وي او په اری کې چې وي مطلب موږ هغه کوم اری هغه ټیکنیک چې موږ یوز کوو دا چې هغه کوم اری پوینټر چې وو هغه موږ څه کوو انکریمنٹ کوو. په دې ویډیو کې که چیرې موږ وګورو دغه 200 ده که نه مطلب دا د پوینټر ده. پوینټر موږ ګوره پوینټر سره څه کوو 200 ضرب جمع 1 ضرب 2 کوو. دا ټکنیک یوز کوو، دا طریقه پکې. نو اوس د پروګرام کې ګورو چې څنګه یوز کوو. یو اگزامپل د موږ سره ښه دا اگزامپل موږ سره پروت ده. دا یو ده ښه اگزامپل داسې ده چې program write a program to input چې input کې یو پروګرام جوړ کړه چې input کې data into array. په array مطلب array کې موږ څه کوو ډیټا input کوو. په داسې یو پروګرام جوړ کړه چې په array کې څه کې ډیټا موږ سره input کی and then to print او دې نو چې print کی on the computer screen. دغه array موږ سره چې کی په کمپیوټر سکرین باندې print کی کنسول کې by using pointer notation. سمه ده. نو دې کنسپټ لپاره راځم څه کوم ډي سی پلس پلس خلاصوم. ښه دا پروګرام به کلوز کړو، را به شو ډي سی پلس پلس ته. دلته به چیک کوو یو نوی فایل واخلو یا موږ سره اگزسټینګ فایل هم شته. راځم انټایټل ټو دې ته به خلاص کړم. دې کې څه موږ سره نشته. راځم پروګرام جوړوم هاش انکلود د کنسول هم اخلم. ښه دا سیکنډ دا موږ دې لپاره یوز کوو چې ښه conio.h دا موږ دې لپاره یوز کوو چې مطلب پروګرام موږ سره د لږ ډېر وخت لپاره پاتې شي. صحیح ده. او دلته بیا څه کوم ورته فنکشن get ch فنکشن کال کوم. سمه دلته راځم دلته ورته لیکم چې که چیرې هغه اگزامپل ته موږ راشو موږ وایو چې موږ سره انټیجر ټایپ ارې ده یا نه یا و انټیجر ټایپ ارې ده او دې کې موږ سره څه ده د ارې نوم څه شی ده مثلا ما داسې وویلې چې نمبرز. صحیح ده نمبرز دي ما سره نمبرز دي. سمه ده. صرف ان یو ام باندې هم اخیستلی شي ان یو ام بي باندې هم اخیستلی شي. یا زه لیکم نمبرز پوره لیکم. سمه ده. نمبرز څو نمبرز دي موږ سره 15 نمبرز دي موږ سره. سمه ده. داسې نه دي چې 1 2 3 4 5 په انټیجرز کې خو نه 15 پیراوت شي کو ویریبل جوړیږي ځکه چې ارې ده د 15 په ارې ده. او بیا څه شي کوم په دې کې زه ورته وایم چې سټار پی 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 پوینټر والا هغه اخلم. سمه ده. نو که چیرې پوینټر والا ویریبل واخلم او دې نه وروسته ښه دا به زموږ شي. صحیح ده. ما ته ویلي چې 15 ارې مې واخیستله د نمبرز په نامه باندې او پوینټر ویریبل مې واخیسته. پوینټر ویریبل ته بل هم ډیکلیئر کوی شي د انټیجر ټایپ هغه لپاره. ګوره دا شی موږ مخکې کوو ته پروګرام کې داسې یو هم کوو. سمه ده. انټیجر پوینټر مې ورته واخیسته چې دا ارې پکې سټور کړو. نو دې دپاره راځم زه سی اوټ لیکم او سی اوټ کې ورته وایم چې ژبه دې ځینې چینج کړو keyboard and enter what دې ور پوه شوي یو میسج به راکړي چې enter values into array. سمه ده. او بیا فار لوپ اخلم. فار لوپ کې زه ورته وایم چې integer I is equal to 0 I is less than what له 5 ده نو 5 minus 1 4 I is less than or equal to 4 I plus plus. دا زموږ د لوپ باډي شوه. دا به سی ان کوم زه سی ان به کوم numbers of I انلاین موږ نشو اخیستی. ښه دا پروګرام ګوره یو پر کمپایل او رن کوم. سی ان نمبرز اس پاتې شوی 10 انټر کړه 20 30 40 50 نه 15 قیمته واخیستل او فینش شو پروګرام. زه اوس څه شی وایم
ګوره دلته موږ ته وایي چې intend to print on the screen by using program pointer notation. pointer notation څه ته وایي؟ که چیرې موږ دلته راشو او دلته ووایو چې دا خو څه شی و دا موږ سی ان او د ارې سمه ده دې باندې تاسو پوهېږئ مخکیني ویډیو کې موږ ویلي دي بیا هم تاسو ورتلی شئ هلته لیدنه کولی شئ که د سکرین فل کړم نو دې سکرین فل کولو لپاره راشم کنټرول F11 پرېس کوم او دلته ورته څه شی کوم دلته ورته وایم چې ځکه سی اوټ کوم زه ورته وایم چې values in array numbers داسې دي که داسې هم اخیستلی شي array of numbers سمه ده او دې ځای کې فار لوپ اخلم او فار لوپ کې انټیجر k is equal to 0 k is less than or equal to 4 k plus plus او دې ځای کې زه ورته وایم چې سی اوټ کوم سره د پوینټر نوټیشن اوس ګوره پوینټر نوټیشن داسې چې سټار پی پی یا پوینټر سوري سټار پوینټر مې ولګاو سټار پوینټر مې ولګاو نو دې څه مطلب ده د دې خو مطلب که چیرې موږ وګورو که چیرې د دې هغه موږ وګورو نو دا موږ ګوره ارې اوس اسم پکې نه سټور کړي دا موږ څه شی کوي دا موږ سره خپل ځان هغه راکوي مطلب د ارې کې هغه کوم څه شی لوکیشن چې ده هغه موږ ته راوچتوي میموري لوکیشن میموري اډرس نو دې کې زه ورته وایم چیکه پی ټي آر کې څه سټور کړه موږ سره دا نمبرز پی ټي آر کې څه سټور کړه نمبرز نو اوس راځم زه ورته وایم چې دغه نمبرز چې پی ټي آر کې سټور کړل اوس څه وکړه دغه کنټینټس مطلب حاصل ریسیو کول غواړم نو دې لپاره موږ څه کوو ما ورته ویلي که نه موږ به سټار پوینټر یوز کوو نو ځکه سټار پوینټر یوز کوم او دې نه وروسته چې که دا انکریمنټ کړه او بیا یو انلاین واخله یا انلاین مه اخله دلته شی واخله که چیرې دې په ځای ته یو سپیس هم واخلې نو دا به هم ټیک شي داسې او اوکې او دا پرنټ کړه کنټرول F11 دا موږ د ښکاره شي سکرین دا په دې ځای نه کمپایل او رن یې کړه ګوره ما سره 10 شو 20 30 40 50 پوره شو values in array of numbers is equal to 10 20 30 40 50 دا موږ سره پرنټ کړل نو دا موږ سره چې و دغه موږ سره د array notation په نوم یادېده د pointer notation سوري څه په نوم pointer notation په نوم یادېده نو دا و زموږ د نن ورځې پروګرام په بل پروګرام کې به انشاءالله یو بل اگزامپل باندې کار کوو اول ګورو چې ویډیو څومره شوې ښه 7 دقیقې ویډیو شوې نو دا ویډیو به انشاءالله بس وي په بل په دې باندې تاسو کار وکړئ چې array notation څنګه کار کوي او پر روانو ویډیو کې به انشاءالله په یو بل پروګرام باندې کار کوو مزیدار پروګرام باندې چې هغه کې به ماکسیمم نمبر پیدا کوو نو دا array بیرته ریپیټ کیږي پوینټر کې خو پوینټر تاسو باید ښه زده کړئ ځکه چې پوینټر یو د پاورفل فیچرز اف C++ څخه ده سمه ده چې دا وروسته انشاءالله په فایل رایټینګ هم یوز کیږي انشاءالله په ډېرو څیزونو کې یوز کیږي دا دې باندې تاسو پریکټس وکړئ دا موږ سره بیسکس دي سمه ده نو وروسته تاسو چې مطلب د C++ اډوانس ته ځئ نو دا به تاسو ته ډېر په کار راځي والسلام د دې ویډیو